افلاطون د زماني یو ډېر لوی فلسفي او ډېر لوی ساینسدان تېر شوی دی. د هغه زماني یو لوی فلسفي او حکیم د موسی علیه السلام په زمانه کې دواړو د یو بل نومونه اورېدلي وو، خو ملاقات یې د یو بل سره نه و شوی، لیدل کتل یې نه وشي. یو ځل د یو بل سره میلاو شول، یو بل یې پېژندل نه، خو د تندي نه پته لګي. افلاطون چې موسی علیه السلام ولیده، نه اندازه یې واخیسته، نو ورته وایي چې زما په ذهن کې یو سوال دی او د ډېرې زمانې نه دی، او د دنیا په خلکو پسې وګرځېدم، چا جواب رانه کړ، مطمئن یې نه کړم. که راته ذهین او سمجداره پوهه سړی معلومیږي، نو که د دې سوال جواب در سره وایي څه سوال دی؟ سوال دا دی چې دا آسمان داسې فرض کړی شي لکه لینده، او کم غمونه چې د ځمکې په اوسېدونکي انسان باندې راځي، کله یو کله بل، دا داسې فرض کړی شي لکه غشي، او دغه د آسمان دا لینده دا د الله پاک په لاس کې فرض کړی شي، ویشتونکي الله فرض کړی شي، او هدف نښه هغه د ځمکې اوسېدونکي انسان شي، او د الله پاک په لاس کې دا لینده د آسماني او د غمونو دا غشي ورسره وي، او دا بنده پې اولي، نو د دغې بنده دپاره به د دې غشو نه د بچ کېدو څه لارې، کوم خو به دې تښتي، کوم ځای کې به ځان پټوي. نو په دې آیت کې الله پاک حل ښودلی دی څه؟ ففروا الى الله. موسی علیه السلام ورته فرمایل دا خو اسانه طریقه ده، دې سوال ته دومره پریشانه کړي، وایي څنګه اسانه ده؟ تر اوسه پورې شانې مطمئن کړی ورته وایي اسانه ده؟ وایي بلکل، وایي دغه انسان که د دې غشو نه ځان بچ کول غواړي، رامنډه دي کې اورادي شي، او د دې غشو د ویشتونکي په خوا کې دي ودرېږي، ځان به بچي. نو د دین تعلیم دا دی، دا الله بنده ته چې کله په حالاتو کې راګیر شي، لاس خپې وهي، کله په یو لاره، کله په بله لاره، کله په بله لاره، کله یو طریقه اختیار او کله بله طریقه، چې کومه حقیقي لاره ده هغه دي پرېښې ده، او هغه د الله لاره ده. ففروا الى الله.